رحیم زما دارونه ټول زما په خوا کې ولاړ دي شر په لمرونه دي زما دې ټرانسفارمر سوځېدل او د ډېر ټایم نه دي ته مسله او زه خپل مشرانو ډېر شکریا ادا کوم زموږ کانټیکټ وشو او الحمدلله دې ته بار بار دې ټرانسفارمر سوځېدو نو نوې فرش نیو ټرانسفارمر دې ته دغه شو پروایډ شو دې ټول سره زما د خپل زموږ مشرانو ډېر شکر گزار دي ان شاء الله کم دې کم زموږ دا مرستې ضرورت نو موږ به بلا تفریق خپل رونو عزیزانو د پارتو د دې قصو نه بالاتر ان شاء الله دې خدمت کو او ان شاء الله دې ته بم د اخکاری زموږ خلوص او مینا د یو ځل بیا د خپل مشرانو ډیر شکریا ادا کوم او د حکیم د خبره هایلایت له نور مجاهد به دې اکرام دې دې په خپل دلته غو لوکل خدمت وکړو د دې هم ډیر زیات شکر گزار یم او اخر دوانا ان الحمد لله رب العالمین مشران ولرد دلته زموږ یو ترانسفارمر خو دېدل او د اختر نمخ کې ډیره مسله وه دې خبرې ته خو بیا موږ د خپل مشرانو سره کانټیکټ وکړو الحمدلله هغوی برانډ نیو ټرانسفارمر دیو ته دغه کو پروایډ کړو زه د هغوی هم ډېر زیاته شکریا ادا کوم او نور چې زموږ کم مدت د ټول قدرمند مشران ولاړ دي دیو رابطه وکړه او الحمدلله ان ټایم د هغوی هغه مسله حل شوه حکیم بای دی زموږ اسماعیل حاجي صاحب دي زموږ ګران مشران دي هغی حاجي صاحب دلی دي حفیظ صاحب دلی دي انور بای هم ولاړ دی ټول زموږ ټول مشران ولاړ دي که نومونه هېرېږي نو معذرت غواړم فیض الله حاجي صاحب دلی دي ټول زموږ مشران دي نو انشاءالله د دې مشرانو لاس کې زموږ په سر باندې د خیر سره نو موږ به د دې علاقې خدمت کوو او بلا تفریق به کوو د پارټۍ نه بالاتر به کوو انشاءالله دا د خدمت دا سلسله به جاري د یو ځل بیا د خپل مشرانو ډېر شکریا ادا کوم وخت دوانه الحمدلله رب العالمین په منډو پالو زونو باندې هغو ته نوې ټاسانو میلاو شو موږ ډېر شکریا ادا کوو نو څو کومشت نه بل څو موږ را منډې وای په دې علاقه باندې دا دوی نوې ټاسانو باندې جوړې کوي په دې لا دا رول جنو ډېر کارونه په دې علاقه وکړو سلام ډېر مهرباني دې دې کوي شکریا ادا کوو چې څه خوښ یې په لږ ټیم کې موږ نه زمونږ دا کار وکړو او موږ به دا دوا کوو چې خدای پاک دې دې لا همیشه داسې همت ورکړي یاره دې خلکو ضرورت را دي او دې دغه سې په ټیم باندې کوي او خدای دې دې د ژوند ورکړي او دې ډېر مونگا دا شپرم او خپل نړۍ د مالې تر کنټرول د ټولې مالې طرف نه دا خان صاحب او دا ملک جان دیو خان او دا ملک محمد الله روغانی خاص کر دا جو ټول ډیر شکریا دا کړو زمونږ لپاره چې زموږ نسلی وکړه او سار نه ته بولم چې دا کوم الله په منډه تړله باندې او موږ یې خپل په نوې پرستا څنګه حضرت نه موایا کو د ډاکټر نه ډیر په تقریبا باندې سب الحمدلله کوم مطمئن یو په نوې د عمر ده او موږ ډیر تکلیف لرو عمر ته او موږ دې د ډیر شکریا دا کړو یو ځل بیا د ملک نومان سیبو او د ملک جان سیبو او د پوزرا خان او خاص کر دا کوم الله ډیر شکریا دا کو او دې ډیره مهرباني ډیره شکریا خاص کر ملک جان سے ملک نعمان روغان سے پیزم سر اور خاص کر کہ ملا روغانی کم سے کم سر سار نہ پمنڈ تڑلا بن گئے داغے کو کوششوں سر ان کا سو کے ہی کا سرمر کے برانڈ نئے رہے بھایا شو نو من د خپل تر په ډیر شکر گزاري را دیو او ان شاء الله تعالی دا دی خپل حالې ته به زموږ سره وخت مخه